د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي ادارې په تازه خبر کړي راپور کې ویلي چې د افغانستان په لویدیځ کې د تیرې اونۍ شدید زلزلو له امله نږدې 40,000 کسان اغیزمن شوي. د دې سازمان د معلوماتو له مخې دغه کسان د هرات ولایت د مرکز په شمول په زندهجان، انجیل، ګلران، کوهستان او رباط سنګي ولسوالیو کې زیانمن شوي دي. تر دې دمه 3,359 خلک یو 1,115 شپېته کورنۍ په مستقیم ډول د وروستۍ زلزلې له امله اغېزمنې شوې دي، چې 2,350 تنه په انجیل، 3,531 تنه رباط سنګي، 1,530 تنه زندهجان، 3,428 تنه ګلران، هرات مرکز کې 1,011 او 1,013 تنه کوهستان ولسوالۍ کې زیانمن شوې دي. له 3,310 زیات کورونه په مکمل ډول ویجاړ شوي دي، چې ډېری په زندهجان ولسوالۍ کې دي. همدارنګه په اغېزمنو سیمو کې 215 بې سرپرسته کوچنیان، 401 بې سرپرسته د پاخو عمر کسان او 220 هغه کسان چې د سخت معلولیت سره ژوند کوي پیژندلې دي. راپور کې کښل شوي چې د هرات زلزله ځپلي د خوراکي او غیر خوراکي توکو برخه کې بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. دوی دغه راز د دې کورنیو سره د مرستو لپاره د څه باندې 93 میلیونه ډالر غوښتنه هم کړې ده. په مجموع کې بشر دوستانه همکاران له زلزله ځپلو سره د مرستې لپاره 93.6 میلیونه ډالر غوښتنه کوي او تر اوسه 15.5 میلیونه تایید شوي چې د مالي ملاتړ کوونکو لخوا ورکول کیږي. د وچاوره خو د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي هم پر خپله ټویټر پاڼه زلزله ځپلو سیمو وضعیت اندېښمنوونکی بللی او ویلي دي چې نړیوال مرستندویه سازمانونه دي په دې سیمو کې د سرپنا جوړولو، څښاک اوبو او درملو د ورکړې په برخه کې خپلو مرستو ته دوام ورکړي. یو وار بیا زلزلو د هرات سیمه ولړزول او هلته سخت بشري وضعیت نور هم وران کړ. د سرپنا، څښاک، اوبو او درملو په ګډون د افغانانو نورو بیړنیو اړتیاوو پوره کولو کې باید د مرستندویو سازمانونو ملاتړ ته دوام ورکړو. تحلیل کوونکي د هرات زلزله ځپلو کورنیو سره د سیمې او نړیوالو هیوادونو او خواخوږو افغانانو له لورې شوې مرستې مهمې او ګټورې بولي، خو د دې مرستو په شفاف ویش او اړمنو کورنیو ته په وخت رسولو ټینګار لري. نړیوالو هم په خپل کچه باندې کومک وکړو، نن تجارانو هم وکړو، صنعتکارانو هم وکړو، د حد نه زیات عام وګړو هم کومک وکړو، نو د حد نه زیات کومک شوی دی. دې مرستنګ شتابه نه موږ ډېر په درنښت غوښتنه ده چې خدای مکړه په دې سړه هوا کې یا په بد وضعیت کې خدای نفسه دوی خپل عزیز ژوند بیا د لاسه ورنه کړي، هغه کوم پاتې یا قاربي چې دي، نو دوی ته باید یو سیستم جوړ شي تر څو دوی خپل هغه تعلیمي داسې استوګنځایونه او نور کاروبار ژوند زندگی دا مخته وسی. بلور ته د ماشومانو د خوندیتوب نړیوال سازمان وای په هرات کې د تیریوی ونې په موده کې څلور زلزلو نږدې 40,000 کسان غیزمن کړی دی. سیف د چیلډرن په خپل وب پاڼه کې د دغه زلزلو له کبله د مړو شو شمیر 1,100 او د ټپیانو 1,300 تنه یاد کړي، چې په وینا ډیره برخه ښځې او ماشومان دي.